ټولنا اولنی انسان حضرت آدم علیہ السلام دے دا آدم علیہ السلام پیدائش میدان عرفات سر نزدے یو وادی دا وادی نعمان و طویلی چی پہاگے کے شوے دے دا آدم علیہ السلام بدن مبارک دا پارا فرشتو تا اللہ رب العالمین حکم کو چی دزمک نخور راٹو لکے نشپیتا قسم خورا دزمک نراٹو لشوا او باغے باندې سلویخ شپې ورځې مسلسل باران اورېده سلویخ شپې ورځې مسلسل باران وشو پدې کې یو کم سلویخ شپې ورځې باران د خوشاله او یو شپه باران د غم نو دې نه معلومه شو چې دا انسان خندیر تیارېده دا انسان بدن تیارے دو نو پدی خندیر کی غم هم اخل دے انسان پیداشی دنیا تراشی زندگی تیر کی بیا د دنیا نا رخصتی گی نو پد باندے پدی خپل جون کے ډیر خوشحالے وی او لگ تکلیفون و غمون وی آدم علیہ السلام بدن مبارک پوادی نعمان کی تیار شو او بیا پہ نور او لگی دو روح اچولی شوی لدے روح تا اللہ رب العالمین حکم کو دا آدم علیہ السلام دے بدن مبارک تا داخل شا دا روح اللہ رب العالمین نسوال کئی پروردگار دنن زورشم نو یریگم توری تیری دی پکی زیریگما دن مثالو بیگی نو ما تبا دا ټولو نا اول یو اجازت راکے او یو وعده برا سرکے چه زبا دے بدن تنن او زما او وعده او کچه واپس ممیتی او زل بیام رو باسی اللہ رب العالمین دغه روح سره وعده وکړه دنن ورشه او بیا به نیټه پوره شي په یو خاص موقع په خاص نیټه باندې بهر رو باسم نو آدم علیہ السلام بدن مبارک تیار دی روح اچولې شوی نه دی چې د مرګ فیصله یې وشوه روح برست ورچولې کېږي خو روح د دنت لونه مخکې د الله پاک نه واپس دراوتو وعده واغشتا نو معلوم شو چې انسان پیدا شوی لانی داغه د جون او داغه د مرګ فیصله د پیدایش نه مخکې الله پاک کړی دی رب العالمین فرمای خلق الموت والحیاة الله پاک پیدا کړی دی مرګ او جون دې کې دې لفظ ته وګوره خلق الموت الله مرګ پیدا کړی دی والحیات او زندگی پیدا کړی دی نو حقیقت کې داسې خو نه ده اول خو مرګ نه دی اول جون دی اول انسان نشته چې شته شي پیدا شي هغې نه پس به مرګ راځي پکار خدا سے چې خلق الحیات والموت الله پیدا کړی دی جون او مرګ ځکه چې دنیا کې اول جون دی ورپسې مرګ دی وای دې کې اشاره دې طرف ته ده چې دا انسان اول نشو دی په بل شکل کې او هغه شکل د مرګ دی نو الله رب العالمین مرګم پیدا کړی دی او جون دې پیدا کړی دی لیبلوکم دې د پاره چې تاسو وګوري ایوکم چې پتاسو کې احسن عملا سوق ډیر خپل عمل والا دی د مرګ او د جون دا فلسفه دا سي د دنیا او د قیامت دا فلسفه دا د انساني اعمال او د کتو د پاره مقرر ده انسان رب العالمین د خپل عبادت لپاره پیدا کړی دی
چې دې په دې ژوند کې د الله د مرزه مطابق زندگی تیر کی دغه الله رب العالمین ته مطلوب او مقصود دی او چې انسان د الله د خوخي زندگی نه تیری دا انسان د الله انسان نه ویلي اولئک کل انعام بل هم اضل دا هغه خلق دي چې دوی پشان د ډنګرو دي د چار پیانو پشان یا د دینم بدتر دي انسان خو هغه دی چې د الله رب العالمین په بندګۍ کې زندگی تیر کی او هغه انسان چې په شکل انسان دی او عبادت نه کوي غافل دی نو د رب العالمین انسان نه وي بهرحال د انسان د ژوند او د مرګ د فلسفه مقصد او مطلب دا دی چې دا انسان د الله رب العالمین عبادت او بندگی وکړي د انسان د زندګۍ او د دنیا ته د راتلو نه مخکې د واپس تلو فیصله شوې دي چې دې بدون ژوند تیری او بیا به وفات کیږي دنیا ته مختلف انسانان راځي او د دنیا نه رخصتيږي نو باز انسان دنیا ته راشي خو هغه په ورکوټوالي کې واپس هم د دنیا نه رخصت شي او باز انسان دنیا ته راشي او په دنیا کې خپل زندگی تیر کی نس خاص مقدار پورې زندگی تیر کړو اوس د دینه رخصتيږي دا دوه قسمه انسانان دي معشوم پیدا شي غټېدو ته پاتې نشي او وفات شي نو دغه معشوم او د والدین او چا په جنازه کړي دغه خوش قسمت دي دغه معشوم چې دنیا ته راغی دا مکلف نه دی مرفوع القلم دی د په باره کې کرامن کاتبین نه خو نه بدلی کی د ګناه نشي ګڼلې بیا دغه معشوم چې وفات شي په ورکوټوالي کې دا خو مرفوع القلم دی د ګناه نه پاک راغلی او د ګناه نه پاک واپس تللی دا معشوم الله بخلی دی او په بخلی شوي بنده باندې جنازه کول چې څوک جنازه پیو کې هغه الله بخي معشوم یا معشومه پیدا شي او وفات شي چا په جنازه کړي دا ټول الله او بخل د قیامت په ورځ به عالمان سفارش کوي شفاعت بکئی نو عالمانو تبا اویلی شي چې څومره د خوخه ویزان سره جنت ته بوزا حاجیانو تبا اوی چې تم شفاعت اوکا چې څومره د خوخه ویزان سره جنت ته بوزا بیا بدغه شان حافظ قرآن تم اوی چې څومره د خوخه ځان سره جنت ته بوزا او کوم چې نابالغه معشوم وفات شوی دی دته بموي وای چې چا در باندې جنازه کړي د هغه او خپل خاندان والا ټول جنت ته بوزا او معشوم او معشومه په کوم عمره کې چې وفات شي دا مغفور او مرحوم دي او د دوی د برکت چې چا جنازه کړي دا غم الله بخلی دي یو کتاب لیکلی دی دا نور امامان زمونږ د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه نه علاوه باقی چې کوم درې عالمان امامان دي نه هغوی وایي چې شهید په د باندې جنازه مکوي د شهید جنازه مکوي وجه دا ده چې شهید د الله په لار کې خپل سر بیلل دی خپل وینه توې کړی دا خو الله بخل دی او د جنازې مقصد دا دی چې ته ودرېږي الله ته سفارش وکړي چې دی وبخه نه دی الله بخل دی نو د سفارش ته ضرورت نشته جنازه پې وکړه داسې معشوم الله بخل دی
نو زمون امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي وای دا باز بنده جنازه به دې د پاره کې چې سفارش یو کې چې خدای دې وبخي چې وفات دی او دا باز جنازه به دې د پاره کې چې د خاطر مو وبخه چې جنازې لراغلم د برکت مو وبخه نو شهید الله بخل دې چا په جنازه کړه دا نه د شهید د برکت دې به شفاعتو کې دا سوک را پسې جنازې لراغلي دا ټول وبخه دغه ځای کې دا مسله سرګندېږي چې ماشوم وفات شوی دی او جنازه دې پکړه ده نو اخو الله بخل دی ستا سفارش بو کې الله باندې تابم بخي د انسان دنیا ته راتلل دنیا نه رخصتي دا ټول د الله رب العالمین د مرزه او د منشا مطابقي خو به هر حال باز انسان دنیا تراشی راتلو سره سم رخصت شي وفات شي نه دا مغفور و مرحوم دی دا بخل شوی دی او باز انسان دنیا کې زندگی تیر کی نو د پاره یو لوی آزمائش دی کم بنده چې معشوم پیدا شو ظلمی شو بالغ شو او دا غین رستو سلویخ 50 کال زندگی ته ورسېدو نه د زندگی په باره کې د دنه به تپوس کیږي زندگی د الله د رضا مطابق تیر کړه د هم حساب کتاب بکیږي او که د الله رب العالمین د مرزه خلاف تیر کړه د هم حساب کتاب بکیږي چې کوم عاقل او بالغ دی د زندګۍ په باره کې د شپې او د ورځې په باره کې دنه به تپوس کیږي نو هر عاقل بالغ د پاره پکار د څنګه چې معشوم د ګنا نه پاکي داسې چې دغه عاقل بالغ د په ذمه چې فرایض پاتې نشي او ګنا د په عمل نامه کې پاتې نشي هر وخت ځان د ګنا نه پاک ساتل پکار دي او د ګنا نه پاکېدل صرف په توبه باندې کیږي دنیا ته بد راشي دنیا نه رخصت شي نو کماشوم دی نو اس غمی نشتا دیم الله بخل دی د مور پلارم الله بخل دی او چا په جنازه کړه دا هم الله بخل دی او چې کم بنده زندگی تیری او جون وته ملاو شو نو هم داغه دی چې دی به د الله د رضا مطابق جون تیر کی او که تیر نکی بیا جون دی د الله د رضا مطابق تیر کو نو قبول بشي که قبول بنشي نو ته ډیر لوی پیټي پراتی ډیر لوی غمونه سر ته پراتی دي د دې د وجه هر وخت انسان لپاره دی چې نیک عمل له توجه ورکی او د ګناهونو نظام وساتي او دغه باوجود هم ډېر توبې وباسي چې ته په خطا یا ناپامه سره چې ته ګناه را نه نشوي نو هر وخت توبه وستل پکار دی بیا معشوم چې وفات شي نو دا د خپل والدین خاندان او چا جنازه کړي داغي د پاره سعادت ته معشوم چې وفات شي د بدن کفن کې اون غسل شي او خاور ته اوس پارل شي او دې چرته زید د روح کم زیوي ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي وای چې کله یو معشوم بچي وفات شي الک یا جینې معشومان وفات شي نه د دې دا بدن خو خور ته اوس پارل شي او د دوی نه دا روح لاړ شي جنتونو ته په جنت کې یو لوی غر دی او هغه غر ډیر زیات ښکلی دی د هغې د پاسه د تمام دنیا چې څومره نابالغه ماشومان دي د هغې روحونه راټول شوي دي د هغې غر د پاسه او ابراهیم علیه السلام هغوی سره موجودي تر د قیامت دروازه پورې ابراهیم علیه السلام د دغه ماشومانو د روحونو تربیت او کفالت کوي نو ستاسو زمونږ دا واړه چې په کوم عمره کې وفات شي زمونږ د لاسونو نه بهترینو لاسونو ته حواله شي ابراهیم علیه السلام
د دغه ماشومانو په جنت کې د غر د پاسه تربیت کو چې کله د قیامت ورځ شي نو ابراهیم علی السلام یو ماشوم راوالی او خپل والدینو ته حواله کې هم والد تاسو امانت یو خپل امانت حواله کې تربیت ولا ابراهیم علی السلام کړی دا ماشوم په وفات باندې خلکو ته تکلیف رسی او دا خبره چې بنده ووري نو دا د زړه د جوړېدو د پاره دی پرې باندې د حوصله مضبوطه شي او د ته لږ شان اطمینان او تسلی ملو شي چې زما ماشوم چې تبل زیته نه دیتلی نو دا ماشومان جنتونو ته ځي مالک ابن دینار رحمت الله علیه دنه چا تاسو کوي تا چې توبه وستلا ستاد توبې د وستو سبب څه دی مالک ابن دینار رحمت الله علیه ډېر لوی بزرګ دی دا تخپل داستان ذکر کړ دی وی اول فوجی وما فوج کې برتی وما او د شراب عادت وما ډېر شرابونه به مسکل وای زما یو ماشوم لور و د 2 کالو هغه ماشوم لور داسې د مزاج نه نازک و وړه ماشوم و زمانه زوی او لور سره دا یو لور و او پزمک اسمان به زما دغه یو نخو ډیره مې خوخه و وای چې د ډیوټي نه برالم ک نشو مو ک نشنو ما ځان سره به مې راجوخ تکلو د ځان نه به مې اخوا کول نه به کچ مینه مې و سره ایدغه ماشومه مې یو ځل په پتون باندې کېنولې وو په بل لاس کې را سره د شرابو ګیلاس دی ای د شرابو دا بدبوئی د ماشومې نو خوښوي دی لبه شړق ورکو ګیلاس برانه پرې وته شیشې ګیلاس به مات بشو قیمتي شراب وتوي بشو لور مې ډېر خوښو شراب مې ډېر خوښو چې شراب بتوي شو ډیره خو صبر اله چې د ماشومې نه سپیړو باسم او داغه مینم دونه و چې ګوتې مې نو ورتلې او یو ځل دغه ماشومه بیمار شو وفات شو نیازبین لور وا دغه یو نخه مې ودانه نو وفات شو په ما زمکه اسمان یو دی ما بس قیامت راغی چې خدای زما اوس جون څنګه تیرو چې لور وفات شو د غم مې شراب ډېر کړل خو ډېر شرابونه مې سکل د جمعې مبارک شپه وا سم د مازیګر نه مې شراب شروع کړل ماسختن نا وخت پورې یو مول مې نه کړي او ډېر شرابونه مې وسکل داغې د وجې ډېر نشوم او سترګې مې ورغلې دي اوم به هوش یم اوم ادیما نجومې شپه ده داسې دې سار ته نږدې خوب وینم نشه په کمېدو ده نو خوب وینم چې قیامت شو او زه دا ټول خلک د قبرونو نه پاسېدل زم د خپل قبر نه پاسېدم او میدان حشر ته هر مړې منډې وخې زم منډې وه وایي چې منډې مې وخلې کفن په غاړه ګرمي ده منډې وخم مخکې مزل کوم شاته را پسې کشار کېږي چې شاته مې وکتل یو لویه اژدها ده او خولې ماته وازه کړې ده او دونه را نږدې ده که معمولي قدم او دروم نو زه د دغې اژدها خېټې ته ځم وایي خپوله مې زور ورکړو منډه مې نور هم تیزه کړه خو هغه اژدها تیز رفتاره ما پسې یو شان نږدې را روانه ده مخامخ پلار یو بوډا سپینګری کمزورې مال په مخ راغی هغه بوډا ته وی چې بابا شاته دا اژدها را روانه ده دینه مې اخلاص کا هغه بوډا را ته وی چې بچیا ډېر کمزورې زه خو د اخلاصول نشم خو لږه همت وکړه مخکې منډه واکې دي شي بچ شي منډه مې والا چې دا اژدها بیا را نږدې شو مخکې یو بل بوډا مخې له راغی هغه ته مې وویل د الله دپاره دې بلا نه مې بچ کړی هغه راته وایي کمزوری بچ کولی دې نه شمه لار د خیر مخکې مزل کوه کیدی شي بچ شي مخکې مې منډه واله داسې وړوکې ډېرکۍ په نظر راله هغه وړوکې غر یا ډېرکۍ ته چې څنګه وروختم او تیزه منډه مې واله چې مې وکتل د اور سرې لمبې دي لکه چې ما ولیدل چې دا خو دوزخ دی
ناګه आवाज وشو چې اودرېګه دغه ځای ستا دپاره نه دی واپس شه نو وایي چې زه را واپس شوم ومې کتل هغه اژدها وه خو وایي دونه غټه وه چې زه ترې ووړېدم راپسې تاوېده نو بیا رانه وروستو پاتې شوه وایي زه مخکې یم هغه اژدها راپسې راتو روانه ده هغه کمزوري بوډا بیا په نظر راغی تپوس کو ماته له اخلاص کراته وي ځان ته خلاصو زره ته نشم بچ کولی دغه ټیم کې ناګهانه आवाज وشو چې اے د مسلمانانو امانتونو تاسو بهر روزه خوند او مزي واخلې وی چې دا आवाज مې واورېدو وای د جنت پردې اخوا دی خوا شوې کېړکې کولاو شوې او په جنتونو کې چې څومره واړه ماشومان هغه ټول بهر ووتل او خپلې جولې او ټالونو په هغه ټالونو باندې هر ماشوم او ماشومه کېناستل مالک ابن دینار رحمت الله علیه فرمایي د بلا او اژدها د یری خوا کتیم نشم خو منظر دومره ښکلی و چې شاته اژدها یره رانه ایره شوه او مخکې دغې ماشومانو طرف ته منډې وه وایي ناګانه بیا آواز وشو باقي مانده د مسلمانانو څونه امانتونه یې نور هم روزې وایي چې ټول راووتل په یو ټال کې زما هغه مړه شوې وړه لور ناسته وه وای چې ما وته وکتل او هغه ماشوم ما ته وکتل هغه ټال زما طرف ته راغی او دغه وړه ماشوم ویزې پلار زی بغې کې ځان سره اوچت کړم پټال کې کینولم او ویراله واپس په دنیا کې چې څنګه په پتون بناست او داسې واپس په دغه ټال کې زما په پتون کې ناستا وای په ګیره کې می دوړې وډېرې منډې مې والې وې سا سا خولا خولوم خپل له پټکې را لخولې او ګیرې نه دوړې پاکې کړې او بیا راته وایي چې بابا مه یریږه او چې هغه اژدها را نږدې شو خولې راته وازوله زما دې وړې لور وله د لاس په دې وړه چاچې باندې سپېړه ورکړه سې لرې سورلکې پې وړې د اژدها دړې وړې شوه وایي زه یې خلاص کړم وایي زه حیران وم چې دا وړه ماشومه د 2 کالو د دې کې دونه همت او طاقت څنګه راغی وای زما سم شو حوصله پزې شو وای دې ماشومې د قران تلاوت کو وای زه ته حیرانوم چې بچی را د قران تلاوت څنګه کې ویراته وی چې د مرګ پس د ټولو قران مرګره هر چا ماشومانو ته الله قران ورکي دا د جنت نغمه او ترانې دي د قران آیتونه وی بیا مې وته وی چې بچی دا ما پسې اژدها را روانه ودا سو وی ماشوم راتوي چې بابا دا اژدها نو استا بد عملونه وتانه لویا بلات جوړ شي او نن ته د جهنم په کند ور پورېستي والله بچ کړي وی وته وی چې دا بوډا کمزورې دوزل پلار مخې لراغه داسو کو راته وی چې دا بوډا نو داستا نیک اعمال خو ډیر کمزوري د دوزخ نه نشوي بچ کولې د اژدها مقابله نه استاد ګناه مقابله نشو کولې مالک ابن دینار رحمت الله علیه فرمایي د جمیش پوا چې سترګې مې غاړه کړې خوله د سترګو نه اوښ کې روانې وې همت غشتې چې کېناستم پخا توبه مې وویسته او دا هغې نه پس مې د الله عبادتونه شروع کړل دا اسې داستان او اسې واقعه نه ده په دې کې عبرتونه پراته دي یو بنده چې د خپل عمل مطابق خپل زندگی تیره کړله نه د ده دپاره آخرت کې بیا خپل اجرونه او ثوابونه او د جهنم نه نجات به وي بل عبرت پکې دا پروت دی که دنیا کې خراب زندگی تیره کړه غافل وو نه د ده دا خراب عملونو نه ده ته بلاګانې جوړ شي نیکه به کمزوري دی به جهنم طرف ته ځي او یو عبرت پکې دا پروت دی چې د چا ماشومان په کم عمره کې وفات شي نو دغه ماشومان د خپل خاندان والدینو او چا په جنازه کړي د هغې سفارش کوي جنت ته بیا بوځي د آخرت د تکلیفونو مخکې الله ته سفارش کوي چې دا راته وبخه نو الله رب العالمین دې د مرګ راتلو نه مخکې د قبر تیاری زموږ نصیب کړي او کم ماشومان دی الله پاک دی وفات شوی دی الله دې مغفور و مرحوم کې او د دوی وارثانو ته الله د زړونو صبر ورکي سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه
व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार व अदखिलनल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ु या गफ़्फ़ार बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। मज़ीद इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल दीन और दुनिया को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।